او ما باندې ثابت شوله نو بالکل زه هر قسم سزا ته تیار یم چې کوم عام یو شهري ته سزا میلاویږي هغه سزا دې ماته میلاو کړی شي. گناہ پا ما بانے چی کم الزامات لگولی دی کدا پا ما کی نو غلط ثابت شو نو پکار دارا چی بیا دویتا راگی سزا ملو دی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رول نمک کے خوزار ملکان ٹی وی ہفتہ پر شکریہ دا کم انگلے ٹائم را کل تراغ لی دا پرون چی کم دے پا ما بانے و درگه تانه که اف آی آر شوه ده زما پرور بانده شوه ده بلکل بی بنیاد شوه ده غلط اف آی آر شوه ده 18 تاریخ دوی آدهی چه دا مسئله شوه ده دزی شوه ده کمون بانه نو بلکل 18 تاریخ بانه ده زما سی ڈی آر رو باسی او دی گوری چه 18 تاریخ بانه زما سی ڈی آر رو باسی لوکیشن ده چک کی چه پاک رز بانه پاک ٹائم بانه ده پا کم جاکی اومه بدہ ورز بازد تلی ما پی خوار تا را ایم پی ایس اپ سرا حال تیو غم شوی و مونگ دا غی دوال تلیو و پس یکی موٹروی مای روانو خبر شو ما چی دسی واقع شوی دا پتا پانی پا درگی تانا کی اف آی آر کی دا غی ایم پی ایس اپ ام گوا دی نور ملگری ام گوا دی چیز بلکل پا غٹیم مانی دا غوی سرا موجودو ما او ما بانی چی کم دا اف آی آر پرون شوی دی بلکل دا بی بنیاد شوی دی زردی سی سیب تا درخواست کوم چې په دې کې بالکل پاک شفاف انکوائری وشي او که ما کې صحیح نو ماته دې سزا میلاو شي او که نه ما کې څه نه وي ما کې غلطي نه وي زه په دې ټایم موجود نه وم نو د دې خلاف تراوی قانوني کاروایي وکړی شي. د دې نه مخکې ما پسې دوی ګوهر وغیره پریس کانفرنس کړی ما باندې الیګیشنز لګولي وو الزامات یې ما باندې لګولي وو نو راغې زه د دوی ته دا وایم چې په دې ملک کې انتظامیه هم شته ادارې هم شته ایجنسۍ هم شته بالکل ایجنسو ته م وایم ادارو ته م وایم چې وګورئ که په ما کې سره ووتله او ما باندې څه ثابت شوله نو بالکل زه هر قسم سزا ته تیار یم چې کوم عام یو شهري ته سزا میلاویږي هغه سزا دې ما ته م میلاو کړی شي. خو ګناه په ما باندې چې کوم الزامات لګولي دي که دا په ما کې نه و غلط ثابت شو نو پکار دارا چی بیا دویتا داغی سزا میلاو شی. مهربانی.